زمانو مفتاب عالم دے اوزا اسسٹنٹ کمشنر تحصیل روستم ضلع مردانیم او دین علاوہ چکم دے نو دلتا میں اپوائنٹمنٹ شوے دے تقریبا دی ستمبر کے راغلے یما او مخ کی دلتا مردان تحصیل کیوں ما تخبائی کے میں یو درے میں ڈیوٹی کرے دا روستم تحصیل تا زیزر عالم اما خو انسپیکشنز کری دی بازار کے او پیٹرول پمپونا دلتا را مائنز او منرلز دیر زیاد تی ډیر پکې الیګل ما بند کړم دي باغې ما کریک ډاون کړی دی هغوی ته مې ویلي چې تاسو دا خپل دغه برابر کړئ کم لوازمات چې دي د خیبر پښتونخوا حکومت او د دې نه علاوه چې کم پرایس چیکنګ وغیرہ دغه هم کوو نو زما خو میشن ډیر لانګ لاسټنګ دی چونکې زمونږ اپوائنټمنټ شوی دا ان د لارجر پبلک انټرسټ دی عوامو ته به سہولت ورکو عوامو ته به آسانی جوړو ٹھیک ده نو باقی موجوده حالات تاسو ته پته ده چې مهنګایي ده ګراني ده غربت دی او عوام ډیر دی او تکلیف نه دی او دغه نه تیر شو نو موجوده خو ماشاءالله حالات سازګار دي او ښه طرف ته روان دي بالکل تاسو د پیټرولو خبره وکړه زه پرون او نن پرون سار ارزان شوي دي راوتی یم 40 روپۍ پیټرول ارزان شوي اول خو ما پمپونو والا چې کوم دي ډیر جرمانه کړه ولې چې په لکه دا زمونږ بدقسمتي ده چې تیل اگر ګران شي نو دار چا سره سٹاک پروت یو چې د شپې واته بجې شي نو خرڅول بند کی یاره وای تیل نشته ټول دا وای خو چې کله ارزانیږي نو بیا ټول وای یاره وای نقصان مې وشو دومره نقصان مې وشو ٹھیک ده نو دا زموږ بدقسمتي ده ما دا شی انشور کړی دی چې په کم نه کم چې کم ریټ دی 283.80 روپۍ په دې باندې پیټرول اویلیبل دی ثمرات به عوامو ته داسې ځي چې دا مهنګایي به ټوله ټیک کیږي مطلب ڈپٹی کمشنر مردان کیپٹن ریٹائر عبدالرحمان صاحب په نگرانی کې مونږ یو میٹنگ کړی دی او د نرخنامه مونږ نوې جاری کړی دی زه تاسو سره شیئر کوم ټول ریټونه به مونږ کم کړی دي انشاءالله مونږ به دغه امپلیمنٹ کوو نن سارانه کا روی ته هم بخښاله بازار ما ټول وکړو چینی چې کم دی نو دا په 140 روپۍ باندې کیلو ملويږي او وریجی چې کم دی کائنات نمبر 1 دا په 300 روپۍ کیلو دی او دا به چې کم دې کې زړاو نوې وریجی نو یو په 250 باندې دی د غړو چې کم 5 کیلو ډبه ده نو هغه په 1600 ملويږي قسمونه به ډیر دي خو دې ته راکوس شو د 2200 نه 1600 تا شمه چې کم دی هغه په 2400 ویل نو مکسیمم سیزونه چې کم دی ان شاء الله د ښکته را لزما د تاجر برادر ته دا پیغام دی چې عوام الریډي ډیر زیات په منګایې کې دي او په غربت کې دي په ګرانۍ کې دي نو تاسو دا مهرباني وکړئ څنګه چې تاسو سیزونه ګرانوي خپل پخپله نو دغه شانتي ارزان هم پخپله کوي ما ته یو مشکلات دارا لندن چې زه په بازار کې وزټ لوتم روستم تا نو هر دکاندار ما ته وایي چې یره جی نرخنامه نه دراغلی نو مونږ ځکه په زوړ ریټ خرڅو نو زما سوال ته دا دی چې کله تا دا ریټ ګرانولو نو ستاسو نرخنامه وا وای نه جی نو ګرانول په خپل کوي او چې ارزانه نو بیا وای مال نرخنامه را کوي نو زه دا وایم او ډیره بدقسمتۍ خبره دا ده چې کوم یو مین هولسیل ډیلر دی نو هغه حاجي صاحب دی الحاج دی او یا امیر صاحب دی نو ما ته دا خبره مو کچې دا الله نه ویریږي او دا اسسټنٹ کمشنر یو دکان ته نشی تله کم سے کم تاسو هم لګدا الله نه ویریږي دا سیستم په خپلم ټیک زما پی ار خالد نو مینه او دا موبایل نمبر دی 0333-9891-929 دوباره ویما 0333-9891-929 دا زما پی ار دته واتس اپ کوی دکاندار تصویر را لګی یا د پمپ تصویر را لګی کریټونه چام زیات چلول مونږ ته را لګی ان شاء الله کریک ډاون بکاو او ما تاجر برادر ته پیغام الډی ور کړی دی چې وس خو نرمی کوم ورځ دوا خو که ګرانی د سیوا او دوی دا ریټونه ټیک نکړه نو جیل هم پکشته او جرمانه هم پکشته روستم چې کم دی سب ډیویژن ته اپګریډ شوی دی دا د روستم د ټولو خلکو د پاره ډیر د خوشاله خبره ده سہولیات داری مونږ وس یو سرویس ډیلیوري سنټر کولاو کو د کم انتقال د پاره چې با د روستم عوام مردان تتلو کمپیوټرایز انتقال د پاره هغه به اوس دلته کیږي بهر تاسو چیک کړئ د دې نه علاوه چې کم دی ټی ایم او دلته خپل رااله او شاته چې کم دی دا 50 کانال زمکه ده د تحصیل د پاره شوې ده اغستې شوې ده د ډی ایس پی صاحب هم دفتر مونږ بره جوړ کو هغه رالو د ډی ایس پی صاحب مخکې په ګړی کپور او په مردان کې نو عوامو ته به کویک جسټس ملاويږي شاته د ایس ډی او فیمیل دفتر هم جوړ شو د ججانو دفتر هم شروع دي نو چې ججان هم دلته راشي او عدالت هم جوړ شي د وکیلان هم را روان شي ان شاء الله دا تحصیل به شریک آبادو او د روستم د عوامو لپاره به دا یو خوشاین خبره وي عوامو ته مې دا درخواست دی
چې تاسو ته تکلیف را ته پوره پوره احساس دې زه په خپل هم د یو غریب معاشره د یو غریب طبقې سره تعلق ساتم زه د وډیرا د خان زوی نه یم د هر سیز را ته پته ده عوامو ته دا درخواست چې دا کم موبایل نمبر مې ویلو په دې رابطه کوئ او کویک اکشن به کوم که پمپ والا دی که چینو والا دی که وریجو والا دی که غوښې والا دی که هر یو دی ٹھیک ده اکراس د بورډ به کوم او تاجرانو ته دا وایم چې بس زیاتې مه کوئ خپل چې کم جایز منافع ده هغه کوئ زیات به نه کوئ.